داؤ غار ثور نروان شو مدینه ته اطلاع لاړه چې محمد رسول الله را روان دي ولی ولی جنکه لاره تراوتی دی او تمبلونه ور سره دي سردار کونین چې ولید چې پاغه غونډو باندې راوړې دا ابو بکر ور پسې دی اجنکو تمبلوال شور وکړ غزلې وی سغزلي طلع البدر علينا من سنية الوداع طلع البدر علينا من سنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا الله داعي اي اهل مدينة نند سور لسن سپوگ مائے پا مونگ رو خطا دا خدای شکر و باسی جیرہ کئی دی تمبلو لگا گئی طلع البدر علینا من سنیت الوداعی سردار کونین تا پیشکش شو دا مدینے لوئے لوئے سردارانو سیب تا بزمان مل مائے تا بزمان مل مائے تا بزمان مل سردار کونین ویچے او طرف تشئی زما پروردگار دا فیصلہ کرے دا چے زما دا اوخد چاپ دروازہ کی کین استاز بداغ مل مائما اوخد لا اتلا اتلا ہر سرمایہ دار وی اللہ زما کور یا اللہ زما کور ٹولو نہ تیرا شوا دا ابو ایوب انصاری پا دروازہ کی کین است ابو ایوب انصاری غسړیو چې سورځونه پخپلم نهرو بچیم نهرو په د پاسه سردار کونه نم ملمش ابو ایوب انصاری زار زار جاری چې پروردگار زما لوگا او زما د بچو لوگا خو چاتم پتا نه وا خدای اوس خو ستا محبوب می ملمشو چه دومره چه خورا کراوی چه ده دم المستیا میکره رسول الله را او گفتو و ابو ایوب جارما مخفکیگا ستاد بچو دلوگ برکت ته چنن زستا پکور که مل مکرما دستا لوگا او ستاد بچو لوگا دخده دومره خوخشوها چه زماؤخ تیدا حکم کو چه پدی دروازه کی نا